دا شپېته کلن پاکستانی نارویجی زیودین شینوار دی چې له ناروې اوسلو څخه یې په خپل موټرسایکل سفر پیل کړ او خوښه یوه میاشت کې پاکستان خیبر پاس تاریخي سیل ځای مچینۍ ته راورسېده. زه ناروې نه تر سویډن او سویډن ډنمارک ډنمارک جرمني جرمني نه چک سلواک هنګري رومانیا او بلغاریا ترکی ایران او بیا پاکستان. زیودین چې اصلا د لنډ کوتل پیروخیل اوسیدونکی دی له تیرو شلو کالو راهیسې په یورپ کې ژوند کوي او مسلکي بایکر یا موټرسایکل چلوونکی دی. دغه شته ارګنایزیشن هم شته او ډیر کم خلک هغه کوي او اکثره هغه خلک اخي څوک پیسه دار دي. زه پیسه دار نه یم خو ما دا شوق کړی نو پراپر ټریننګ یې تقریبا ښه ډیر او حتی چې پسینجر ځان سره کینې هغه خپل ټریننګ وي بیا د کچا روډ خپل ټریننګ وي بیا د لاندر لوند روډ یعنی ویټ کوم هغه کنه هغه خپل هغه ټریننګ وي. دغه پراپر ټریننګ یو ډیر زیات سخت ټریننګ دی. زیودین شینواری وویل چې د دې سفر مقصد یې نړۍ ته د پاکستان کلتور سیل ځایونه او نرم مړخ ښودل دي او دې کار سره به د نړۍ نور خلک هم وهڅوي چې د پاکستان سفر وکړي. فرهاد شینواری، مشال ریډیو، خیبر.